تا یو ورور پختنه و چې حسن بھائی ز پخپل مسنجر کې دغه سیټنګ څنګه وکړم چې بیا ز انلاین يم خو بل هیڅ چاته پته نه لګی چې دا انلاین دی که اپلاین دی. نو دغه سیټنګ تاسو په واتس اپ کې هم کولای شئ، په مسنجر کې هم کولای شئ، ډیر زیات په اسانه طریقه سره. بیا که تاسو ډیټا کنکشن آن وي، که تاسو بالکل انلاین یې خو بل به هیڅ چاته پته نه لګی چې دا انلاین دی که اپلاین دی. یعنی په مسنجر کې چې کوم هغه گرین پوائنٹ ښکاري هغه به هم نه ښکاري، او په واتس اپ کې چې کوم بره لیکلی وي انلاین یا لاسټ سین، یعنی دې پس ټایم باندې واتس اپ استعمال کړی دی، هغه به هم بالکل چاته پته نه لګی. نو تاسو به خپل موبایل سکرین ته دغه مکمل طریقه تاسو درخم چې تاسو به څنګه ایکټیو سټیټس اپ کوئ په واتس اپ کې او په مسنجر کې. وګور دا ویډیو هم خوښه او معلوماتي ویډیو وا، نو د خپل مرګرو سره به ضرور شیر کوئ او راځي دغه مکمل طریقه تاسو ته وخایم. خان او حکومت ګرو، په مسنجر کې یا په واتس اپ کې به مونږ دغه سیټینګ څنګه کوو چې بیا مونږ انلاین یو خو بل چاته پته نه لګي چې دا انلاین دی که اپلاین دی. نو فرسټ اپ آل به تاسو وکړئ، تاسو په خپل موبایل کې اوپن کړئ مسنجر. کله چې هم تاسو مسنجر اوپن کړئ نو بار به تاسو به د خپل تصویر باندې کلک واخلئ، تاسو ته ښکاري بار به تاسو تصویر دغلته وي. لاندې به دلته تاسو ته یو آپشن په نظر راشي ایکټیو سټیټس، تاسو به څه وکړئ سمپل په ایکټیو سټیټس باندې کلک واخلئ. دلته چې دا کوم آپشنز دي دا به تاسو آپ کړئ، تاسو ته ښکاري د دواړه به تاسو آپ کړئ، دا اوس آپ شو زموږ سره. بلې تاسو ته لیکلي هم دي شو وین یو آر ایکټیو. نو چې کله هم د تاسو آپ کوي نو بیا چې تاسو ایکټیو وي، تاسو آنلاین یو، نو هغوی ته به پته نه لګي. بل په فیسبوک کې چې کله هم تاسو فیسبوک یوز کوئ او کوم ملګري په فیسبوک کې تاسو ګوري، نو هغه ته به پته لګي چې دا آنلاین دی. نو تاسو به څه وکړئ، فیسبوک په خپل موبایل کې اوپن کړئ، دلته به هم تاسو یو سیټنګ وکړئ. سایټ ته به کلک واخلئ په دې تھری لائنز باندې. کله چې هم په دې تھری لائنز باندې تاسو کلک واخلئ، لاندې به لاړ شي په خپل آیډی کې سیټنګ ته، او دلته به تاسو کلک واخلئ په سیټنګ ان پرایویسی باندې. تاسو ته ښکاري سیټنګز ان پرایویسی. کله چې هم تاسو په دې باندې کلک کړئ نو بیا به تاسو کلک واخلئ دلته په سیټنګز باندې، واپس په تاسو کلک واخلئ دلته په سیټنګز باندې، او بیا به تاسو وکړئ لږ لاندې بدلته لاړ شئ، دلته به تاسو ته بل یو آپشن په نظر باندې راشي ایکټیو سټیټس. نو تاسو په فیسبوک او په مسنجر دواړو کې دغه سیټنګ آپ کړئ، نو بیا به بالکل چاته پته نه لګي چې تاسو آنلاین یا اپلاین یې، تاسو تخکرې د دواړو ما آپ کړه. ها اوس په تاسو په واتس اپ کې دغه سیټنګ څنګه کوئ؟ نو تاسو به څه وکړئ، په خپل موبایل کې به واتس اپ اوپن کړئ، بیا به تاسو کلک کړئ دلته سایټ ته بدی تھری ڈاٹس بانی، او بیا به تاسو کلک کړئ لاندې په سیټنګز بانی. کله چې هم تاسو په سیټنګز بانی کلک کړئ نو بیا به تاسو څو کلک په واخلئ دلته په اکاؤنٹ بانی، او په اکاؤنٹ کې بدن نه تاسو بیا کلک کړئ دلته په پرائیویسی بانی. ها په دې کې دن نه اوس دلته تاسو ته دا آپشن دی، تاسو ته ښکاري لاسټ سین. نو چې کله هم تاسو په دې باندې کلک واخلئ او دا تاسو دلته په نو واړي باندې ودروئ، نو بیا به بالکل چاته پته نه لګي چې دا آنلاین دی که اپلاین دی، دا کله آنلاین شوی دی، دا بالکل چاته پته نه لګي. او بل سیټنګ به تاسو دلته څه وکړئ، لاندې دا چې کوم سیټنګ دی دا به هم تاسو آپ کړئ. د دې سیټنګ دا کمال دی چې بیا تاسو څومره میسیجونه راځي هغه تاسو ګورئ، نو هغوی ته به هلته بلو ټکس نه شو کېږي، کوم چې هغه شین ټکی وي ټیک مار نشانونه وي هغه به ورته نه شو کېږي، نو هغوی ته به پته نه لګي چې دا وکاته که میسیجونه یې ونه کاته. نو دا بس مکمل تاسو د مسنجر او د واتس اپ سیټنګ شو. نو حکومت ګرو، امید لرم دا ویډیو به تاسو خوښه شوي. دا ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ چې ټول ملګرو ته دا ویډیو ورسي، او موږ په خپلو دوکانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.